تا ته چې ګورم ستا لیمونه مزه اخلم اخلم. تا ته چې ګورم ستا لیمونه مزه اخلم او بیا ستا په لاس د کریزو سرونه مزه اخلم. او ته چې ساړي واچوې په ما وجدان راولې، ته چې ساړي واچوې په ما وجدان راولې، او زه بې حاله ستا لوپټونه مزه اخلم. او ستا د عصري شونډې په ما خمار راولي، ستا د عصري شونډې په ما خمار راولي، او زه بیا جام نشونه مزه اخلم. او ستا د غاړې حرارت په ما اور لګوي ستا د غاړې حرارت په ما اور لګوي او بیا د نفس لمبونه مزه اخلم. او تا ته چې ګورم هسې په سور کې یم، تا ته چې ګورم هسې په سور کې یم، او بیا د احساس لمحونه مزه اخلم. او زه لیونی ستا بېروخی په لاره، ستا د انکار وسوسونه مزه اخلم. او ته لکه سور ګل د کائنات رنګ یې، ته لکه سور ګل د کائنات رنګ یې، او زه ستا وږمونه مزه اخلم. او ستا د بدن نازکوالی ما ورږدوي، ستا د بدن نازکوالی ما ورږدوي، او بیا بې حاله ستا خفونه مزه اخلم. او چې ستا د بدن حصه شي نو په ما ګران شي، چې ستا د بدن حصه شي نو په ما ګران شي، او زه ستا بورکونه مزه اخلم. او ته چې خوله راکې یو کیفیت را برسېره شي، ته چې خوله راکې نو یو کیفیت را برسېره شي، او بیا هجانیت زلزلونه مزه اخلم. او چې ته شړنګ ورکې موسیقیت را بیدار کړي، چې ته شړنګ ورکې نو موسیقیت را بیدار کړي، او زه ستا بنګړونه مزه اخلم. هغه چې تا پسې به ورک لیونی ګرځېدم، اوس هغه کوڅونه مزه اخلم. او ستا په یادونو کې دومره ور ډوب شم چې بیا د سمندر چپونه مزه اخلم. او ستا خبرې دومره ښایسته لکه غزل د شاعر، ستا خبرې دومره ښایسته لکه غزل د شاعر، لکه سندرې رباب دوپړونه مزه اخلم. او اخري شعر د مقطع چې پتا مین سمد هم پتا لیکل کړي، پتا مین سمد هم پتا لیکل کړي، او بیا د الفاظ رنگینونه مزه اخلم. او بیا د الفاظ رنگینونه مزه اخلم. ډیره